بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمنګ چې کوم نه ټرافیک دی هغه دی زمنګ په ایکسل کې چې را په ایکسل کې به منګه کار څنګه کول کدی نه مخکې من هوم مینیو چې وانه هغه په ډیټیل باندې ویلی و. په هوم مینیو کې منګه سارت او فاین ان ریپلیس دی ځګنی ته را رسیدلی. د دغه نه علاوه اوس زمنګ چې کوم ټاپک دی هغه دی زمنګ سره انسرټ. په انسرټ کې په دې ځګن کې تاسو خیال کې دلته لیکلی دی فیوریټ ټیبل. په دې باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړو نو په دې ځګن کې تاسو ته یو ټیبل را واوښتو او ټیبل ورته اوکې کی نو ګوره دا نو اوکې کی هلته ستانه رینج غواړي چې ټیبل د سره په کم ځای کې دی دا هغه ځګن نه روچت کا ایکسټرنلی روچتول غواړي. بهر حال د دې نه مخکې زه په دې ټیبل کې لږ کار کوم. ساری لاول زه دلته کلیک کوم بیا راشم په ټیبل باندې به کلیک وکم او دا به څه شی کوم اوکې کوم. زما سره اوس دلته کالمونه څه شی شو غره سره کریئټ شو. اوس کوته دا سیوا کول غواړي نو د رایټ بټن کلیک ونیسا او دا دې طرف ته ډریک اټومیټیکلی بس سره کالمونه څه شی شي کا کالم 1 کالم 2 کالم 3 اینڈ کالم 4 کالم 5 یعنی شو څومره کالمونه ته جوړول غواړي او عمر کالمونه ته پدې کې جوړول شي. ښا چې کله ما ټیبل ډیزاین کو نو دې نه علاوه دې ځګن کې اوس دلته رالې شیر ریسایز کو بیرته ته ریسایز کول غواړي د دې ځګن نه انت ریسایز کول شي کو دغه ځګن نه کول نه غواړي تا تاسو راشي دا ټوټلی سلیکټ کړئ رائټ کلیک وکړئ په رائټ کلیک چې دینو بیا راشي تاسو دې ځګن کې تاسو خیال وکړئ زموږ سره انزرټ کمنټ هم پکې کیږي سارټ هم پکې کیږي زموږ سره فلټر هم دی زموږ سره ټیبل هم دی دغه نه علاوه یعنی مختلف قسم کې آپشن پکې زموږ سره په دې ځګن کې څه شی کیږي کیږي یعنی ما په ریسایز باندې کلیک وکړو بیا رالم په دې ځی باندې مې کلیک وکړو دا په ستاسو ریسایز کول غواړي نو ریسایز کولی هم شي. ښه د دغه نه علاوه بیا انسرټ په انسرټ کې چې دی نو زموږ سره اوس دی پیوټ ټیبل. اوس په دې پیوټ ټیبل باندې چې کله زه کلیک وکړم نو دلته دا دی رالی چې سلیکټ اباو آر ارینج ټیبل نمبر 1 زموږ سره آلریډي دلته کریئټ دی دا څه شی کده اوکې کنو ستاسو سره به پیوټ ټیبل چې دی نو هغه ستاسو سره څه شی شي اوپن بشي. په دې ځګن کې ورکلی چې دا زموږ سره نیم پیوټ ټیبل 1 مختلف قسم کې د دې متعلق هم زموږ سره ډیټا رااله. دلته اوس خیال وکړئ دا وایي چې فیلډ لیست دا ته ما څه شی کو سلیکټ کو بیا مې ته ډبل سلیکټ کو درې مې ته سلیکټ کړو دا مې څه شی کو پرې مې خو. اوس په دې ځګن کې تا کو څه ډیټا اټ کول غواړي هم په دې ځګن کې ته ډیټا اټ کول شي لکه مثلا زه وایم چې را په دې ماینس په نشان باندې کله تاسو کلیک وکړئ دا وستا سره ټوټلی چې شي ختم شي دی باندې بیرته کلیک وکړئ بیرته براشي په دې کې تاسو اوس ډیټا لیکل غواړي په دې ځګن کې ولې کچې را 32 په دې بل بلینک کې ولې کا 45 یعنی ډیپند په تابانه کې چې څه شي په تو کول غواړي هغه په تو کول شي. نو ګوره دا زموږ سره اوس څه شو هغه پیوټ ټیبل شو چې موږ په هغه کې ډیټا یو قسم له شي شکل پټ کړل. خو تاسو دې ځګن کې خیال کوئ چې زموږ سره دا کم آپشن زینو د دې سره سره زموږ سره دا آپشن ام چې شې شو دا را سره اکټیو شو. اوس کو دا ز کلیر هم زموږ سره بیرته ختم شي کنټرول زیډو به بیرته به انډو شي کو سلیکټ کول غواړي د دې ځګن نه سلیکټ کی کو سلیکټ کول نه غواړي یعنی زموږ سره ټوټلی ورک دی په دې کې چې را په څه طریقه باندې به تاسو په دې کې څه شې کوي کار کوي لکه دا په اوس ما کالم 1 کالم 2 کالم 3 ما سلیکټ کړیو په دې ځګن کې د خپل مرزي مطابق څه شی وکړه اغه هم ته اډ کولای شي. ها د دغه نه علاوه بل دې زموږ سره کنټرول زیډ ورته وځي زموږ سره شي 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 انډو شي. بل یو اهم چې کم پوینټ دی نو هغه دې زموږ سره په انسرټ مینیو کې فیکچر دی لکه سوي دې ما نه ما کلیک وکړو دې پکچر لرا شي په پکچر باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ کله دا پکچر زو سره چاته ول غواړم دا شي شي کا انسرټ کنه تاسو سره څه شلو شو تصویر چې دی نه دا ستاسو سره دلته رالی د دې دا سایز اوس لږ ورکوټه کوي د دې ځګن نه تاسو د دې سایز ورکوټه کولی هم شي او سایز یې بیرته غټولی هم شي چې کله تاسو د دې سایز ورکوټه کو نو په دې ځګن کې دلته رالی شي ریمو بریک بیکګراوند بیکګراوند ته ریمو کول غواړي کو ریمو کول نه غواړي چې کله ما دا اوکې کو نو ګور دا لري چې مارک ایریا ټو کیف یا مارک ایریا ټو ریمو یا ډیلیټ مارک یا ډسکارټ او یا یعنی مختلف قسم کې آپشن په دې ځګن کې تا ترال کو چرته بیکګراوند ته ریمو کول غواړي. دغه نه علاوه بل آپشن دی چې زموږ سره کریکشن په دې باندې شکل تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته خیال کوي زموږ سره د تصویر شي کم کریکشن کول پکې تاسو غواړي
لکه خیال کوي دلته زموږ سره به د تصویر چې کم سایز د دغه د پاره کې به زموږ سره خود به خود شي کیږي چینجز کیږي کانټراست او برایټنس او په زموږ سره شي کیږي په دې قسمه یعنی هغه ډیپینډ په تاسو باندې کې چې کم یو سلیکټ کوئ هغه تاسو سلیکټ کولای شئ. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کلرز ور کلر هم تاسو ورکولای شئ چې کوم قسم کلر تاسو ورکوئ هغه کلر ورکولای شئ. دغه نه علاوه بل دی آرټیسټیک افیکټ ګوره د دې ځای نه تاسو د دې چې کوم افیکټ دی هغه تاسو پی اپلای کولای شئ. نو دا زموږ سره څه شی دی هغه د فکچر دغه د مینیو د بی کمپرس دا تاسو کمول غواړي یا سیوا کول غواړي نو دا ته یو قسم له کمپرس کولی هم شي د څلور واڼو طرفونو نه کړو دغه ځای نه کې رایټ کلیک وکړه په رایټ کلیک کې بیا راشه سایز ان پراپرټیز ته چې سایز ان پراپرټی ته تکله رالی نو دلته ګوره په دې ځای کې زموږ سره درې څلور آپشنز دي دا لږ دې طرف ته کوم چې موږ ته بالکل کلیئر په نظر راځي ګوره هایټ یې ته سیوا کول غواړي هایټ به اوس څه شی کېږي سیوا کېږي هایټ یې کمول غواړي کمیږي به روټیشن پکې کول غواړي روټیشن هم پکې کیږي یعنی دا ډیفرنٹ پتا باندې کوي چې ته څه شی په دې کې چینج کول غواړي ګوره ویټ ته ګوري ویټ به هم زموږ سره څه شی کیږي سیوا کیږي او کمیږي هایټ ته د دې ځګن نه ګوري یعنی د دې ځګن نه موږ ریسایز کولې ام شو کو تاسو چې ته کراپ کول غواړي په دې کراپ باندې کلیک وکړي ګوره اوس لکه ته د کم د لیفټ سایډ نه زو کراپ کول غواړم ګوره دا صرف د لیفټ سایډ نه کراپ کیږي بیرته غټول غواړي بیرته به دغه شي. د دغه نه علاوه بل ته وی چې رزه د دې ویټ کم کمه ګوره دې ځګن زموږ سره شي کیږي دا کمې دې شي یعنی ډیفرنٹ پتا باندې کوي چې د کم طرفه نه ته د دې د هایټ یا ویټ پرام ټاپ یا باټم دا ته کمول غواړي نو دا ستا سره کمې دې شي یعنی په دې ځګن کې مختلف قسم کې آپشنز دي. دغه نه علاوه په دې کې تاسو کلر دې لشي ورکولې لاین کلر دې به لاین سټایل دې چې کوم قسم لاین ته ورکول غواړي غلا نن ته شی ورکولې. دغه نه علاوه شیډوم ته ورکولې شي لکه اوس مثلا زو هم شیره دی لزو دا شیډو ورکم تاسو خیال کوئ دي تصویر ته ګوره په تصویر کې به زموږ سره هغه چینجز شي دي نو هغه به نمایه موږ ته شي کیږي کاری ترانسپیرنسی کې کول غواړي ګوره خیال ته کوئ زموږ سره دغه شی وو شیډو لمنګه ورکله سوشم دی ورته په نظر د ترازی یعنی ستاسو سره شیډو چې ورکوي هغه ورکولې شي کلر هم تاسو شی ورکولې دغه شیډو لا چې کوم قسم کلر تاسو ورکوئ هغه کلر اخیستی شي. دغه نه علاوه ریفلیکشن کو چرته تاسو ریفلیکشن پکې کول غواړئ لکه اوس مثلا دا شو ګوره دې ځګن کې خیرو کې دا د ریفلیکشن شو زموږ سره کو دا تاسو ورکول غواړئ یعنی مرزي ستاسو ته شي څه قسم تاسو ورکول غواړئ هغه سی کولی شي ګلو اینڈ سافټ ایج د دې ځګن هم تکولی شي لکه خیال کوي ګوره په دې انداز کې شو. دغه نه علاوه په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ مختلف قسم کې دغه دی لکه 3D فارمیټ ته به دی ځګنی کې خیال کاوي تاسو په 3D فارمیټ کې زموږ سره دا ټاپ والا دی په دې انداز کې دا زموږ سره کې دی شي ته وی چیرې دا باټم د طرف دی شي نو زموږ سره دا په دې انداز کې کې دی شي خا بیا په دې ځګنی کې کلر هم تور کولای شي میټیریل مختلف قسم کې آپشنز دی دلته دا ځګنی تاسو چې شي کاوي اپلای کاوي پی او دا تاسو سره شي کېږي او قسم لاګو کیږي په هغه باندې. نو دا زموږ سره څه شی شو هغه آرټیسټ افیکټ شو او دا آرټیسټ افیکټ نه روسو زموږ سره کمپریس شو. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره چینج پکچر اوس کو ته چې تصویر چینج کول غواړي چې ستا سره په کوم ځګنی کې تصویر پروت دی هغه ځای له لاړ شه او تصویر څه شی که چینج کړه ګوره زما سره چې مخکې کوم تصویر و ما په دې باندې څه شی کو چینج کو پریسیټ بیرته ریسیټ کول غواړي بیرته راشه هغه هر څه به ستا سره څه شی شي ریسیټ به شي یعنی کوم چینجز چې تا کړي. دغه نه علاوه د دې ځګن هم ته دا چینج کولای شي خیال کوي مختلف قسم کې آپشنز دي لکه څنګه چې موږ په وړ کې کار کړی بلکل هو به هو هغه سې کار په دې کې هم کیږي یعنی زموږ سره اوس دا شو. بیا دغه نه علاوه ته دې له څه باډر ورکول غواړي ګوره باډر هم ته ورکولای شي چې کوم قسم باډر ته ورکول غواړي هغه ورکولای شي بیا افیکټ دی 3D یعنی چې په کوم انداز کې ته اوس دا کول غواړي خیال کوي ستاسو سره به څه شی کیږي د دې چې کوم هغه سټایل دی هغه به ستاسو سره چینج کیږي. دغه نه علاوه بیا زه هم چیرې په 3D سټایل دي زموږ سره شي خیال کوي ګوره دې ځګنی کې مختلف قسم کې آپشنز دي چې کوم یو آپشن پې تاسو لاګو کوئ هغه پې تاسو اپلای کولای شئ لکه اوس مثلا زه هم چیرې زموږ سره دا شي. بیا وایي چې پکچر لی اوټ پکچر لی اوټ هم ته ورکولای شئ په دې انداز کې په دې انداز کې په دې انداز کې یعنی مختلف قسم کې سټایلونه دلته
خیر ته کوي ګوره چې په کوم یو انداز کې تاسو کول غواړئ هم په هغه انداز کې تاسو دا کولای شئ. اوس مثلا زه وایم چې یاره دا د ټولو نه مزیدار دی، دې ځای کې ته زه اوس لیکم چې یاره دا زموږ سره د شیشي دغه دی د فوټوشاپ هغه ډیزاین دی یو قسم ده. نو ګوره چې کله ما دا کلیک کړو دې ته مختلف قسم کې بل ذات مینیو راواوښتله. اوس ګوره ستاسو سره دغه هم چینج کېدی شي، د خپلې مرضۍ چې کوم قسم مینیو تاسو اوچتول غواړئ هغه مینیو تاسو په دې باندې اپلای کولای شئ. نو دا زموږ سره څه شی شو؟ دا زموږ سره په ایکسل کې انسرټ او په انسرټ کې مونږ پیوټ ټیبل ټیبل پکچر د دې ځګړې پورې مونږ څه شو کار وکړو. د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به نور هم په ډیټیل لاړ شو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.